ډیره مننه زنده بس څنګه خیر خیر دی بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو نوم څه دی رورا زما سلطان نامزه بوزبینه می کال کړی سلطان بھائی جی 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 پروگرام کې سوال تاسو اوریدو پروگرام کې سوال خو برست بیا خیر دی پیټ کوي اول دا بل غواړم چې خورشید بھائی ما خو دا خیبر دا پروگرامونه ډېر زیات کم ګورم صحیح شو جی تقریبا تاسو دا دویم دریم پروگرام نه چې زه ګورم ها جی نو ولا دړنه ته بالکل اپریشیټ کوم په کومه طریقه چې تاسو د پښتنو سره خبرې کوئ دا کوم خلک چې تاسو ته کالو کی نه جی نو واقعي دا چې یو ډېر شعور والا سړی ډېر الله دې قدر وکا قدر من شي یو نه دا خبره دی وکړه دا خبره اون ریکارډ شو کنه چې دا زموږ مشر زمرود صاحب واوري دا کوي نه وري دا دنه ناس ته بل یو ګیله بل دا وکم چې کله بار چې کله کله دا ټي وي مونږ لو کو نه پدې کې داسې پروګرامونه دي پکې چې هغه ګورین د پښتانه چې اکثر رنګو کې نو پدې کې ساده خلک هم شته شهور ولا خلک هم شته نو هغه یو سر په داسې قسم داسې په طریقه باندې خبرې وکړي چې لګا ریسپانس داسې ورکړي چې دلته مونږ وګورو نو مونږ خپه شو کله چې سړی د ټي وي دا ریموټ راوړي او د خبر دا چینل لوړي نو دا د دې لپاره چې هغه چې زه چې تاسو داسې وګورم یا داسې خبرې وکړم چې زه مثال انټرټین شم دی سره بالکل بالکل آو نو دا ستاسو لکه دا اوس ګوره تاسو دا ستاسو ریسپانسبلټي ده چې تاسو سړي ته داسې ښه ریسپانس ورکوئ که نه اوس ما دا د بلا کارونه پرېښودل ما بار بار کال میلاو چې زما کال میلاو شي زه تاسو سره خبرې وکړم دړنه زما دا خبره زه کوم خورشید بھائی ډېره مننه ډېره مننه نو بس الله دې بریالی ساته خوشحاله اوسي او د دغه رونو دپاره کم کسان نو دغه بس دغه زما یو وړوکې غوندکې پوینټ و والله زه ډېر زیات خوشحاله شوم د ستاسو په فون کال باندې داسې کالر زه اکثر دا خبره کوم چې هر یو شی تاسو ګورئ که هغه ښه وي که هغه ښه نه وي تنقید کوئ نیوکې وړاندیز چې څه تاسو غواړئ تاسو کولی شئ چې دا ستاسو حق دی کنځل مه کوئ په غلطې طریقې باندې تنقید مه کوئ او چې صفت ټیم وي صفت خامخا کوئ جی بالکل بالکل آو نو دا ما مخکیم ویلیو بیا بیا وایم ستاسو کال رالو جی ډېر زیات خوشحاله شوم غالبا تاسو سره زما مخکیم خبرې شوې دي نه جی ما پس ټایم کال کړی ما تاسو ته وویل چې ما چې ته کال نه خبر ته کړی نه مې چې ته داسې ټي وي ته کال کړی دی زما پس ټایم دا کال دی او تاسو ته مې پس ټایم وکړئ راوالم ریموټ جی راوالم چیک کو چینل دې وګورو او کله کله چې د ستاسو دویم دریم ځل باندې زه پروګرام ګورم او په کې مې هغه بله ورځ ستاسو د ډرامې یو دغه په کې هم راغی یو سیریل مې چیک کړ نو د اوس ما سره یو زمونږ یو کزن دی هغه واده کړی دی انډیا نه حاجي نو هغې ته مې ټرانسلیټ کوو هغه ما سره خوا کې ناست نو هغې ته مې وویل مې ګوره دا داسې داسې طریقې سره دا کس خبرې کوي نو والله لکه هغې هم خندل چې وګوره ګوډ چې څنګه د هغه سړی پرسنالټي ښه سره داسې خبرې ښایسته کوي نو مزه کوي که نه خامخا جی بالکل والله مونږ په خپل باندې دا پروګرام یو نیمه ګنټه څنګه تیریږي که نه دا ما ته نه پته لګي زه ډېر زیات انجوای کوم نو بس صفت د الله پاک په کار دی رور خو مونږ ستا بس بالکل منو دي ډېره مننه ډېر زیات خوشحاله شوم جی او د ستاسو غوندې فون کال چې راځي که نه نو ډېره مننه جی زړه د تل نه ډېره مننه بالکل بالکل او د سوال تپوس مو کو نو سوال تاسو دا وتی کی ما یو مګر نو تپوس کو چې ما څنګه جوړیږي او انټرټینمنت دی رورا جی بالکل زه ولا دا و ما مرشد بھائی مانن چې کوم دی یو ویډیو چکلا ترکیش خجی نو هغه یې غمک سبزی په خو زما کې تړم زر زر ما هم سات اټ کې سم سبزیان راړلو هغه مې خمه دارې چې کوم دی نه خسی په دم پوخ په طریقې باندې رېډي کړی خبر اوکے جی بالکل اوکا جی سوال دا دے جی چې چرته داسې شوی دی چې تاسو زرا تاسو سب لکه اکثر دوبی کې داسې کیږي په یو ای کې بل خصوصا چې تاسو کیفتریه ته ودرېږي یا ریسټورنت ته ودرېږي تاسو اورډر کې جی او چې کله تاسو خپل والټ چیک کې پغه کې پیسې نشتا یار جی ریسنتلی بیگانه خبر دې چې ما سره داسې کار شوی دی څه چلو بیا بیا دې څه وکړو
بیا مې داسې کار وکړو چې هغه ته مې ویم دې ځای کې اے ټی ایم مشین شته، دا د مصفه 6 دې ځای کې په ابوظبي کې مصفه 6 ورته وایي، هغه ځای کې یو اے ټی ایم مشین و. هغه چې زه هغه اے ټی ایم مشین ته لاړم نو هلته کې بیا هغه نو هغه نه مې تپوس وکړو چې دې ځای کې خو اے ټی ایم مشین و. هغه وایي چې نه، یا به ورپسې چې کوم دی نو شابیې ته ځي یا به بلانکي مول ته ځي. نو هو بیا مې یو کزن هغه ته مې کال وکړو چې ته راشه دلته کې پیسې ماته پې کول دي. دا داسې طریقه ده خجی. جی جی بالکل. نو داسې خبرې مو ډېر وکړې، تاسو سره به نور کلرانو مراځي، خو زه به د خپل طرف نه خصوصي انوایت کوم ما سره به ابوظبي ته راځي انشاءالله تابعدار. نو انشاءالله چې کوم دی سون پوسیبل چې څنګه دغه کولاو شي بالکل بارډر دا لاک ډاون چې ختم شي کنه او دا حالات کنټرول شي. جی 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 بالکل تابعدار ما انشاءالله راځي به خیر دلته کې به یوګې ده انکو. بالکل تابعدار ما. جی ډیر مننه. یو جهان مننه جی تاسو خوشاله اوسئ ژوندې اوسئ. ډیر مننه یو جهان مننه. مینوالو بیا بار بار دا خبر حکومت انرژي راځي تاسو تر افنه پروگرام تاسو دونه زیات اپریشیټ کوي دونه زیات خو خوي د تاسو په ګنډ شمیر باندې میسجونه ولا دا ټول میسجونه ز تاسو ته وخایم. تاسو به مو چې لکه دونه زیات میسجونه را روان دي په تیر پروگرام کې تاسو د وځي د تاسو د مینی د وځي د تاسو د ډیرو زیات میسجونه د وځي بیا به مو چې د تاسو د لکه به کچه د مینی د وځي زمون واتس اپ چمر چې کم دي دا اکثر هنګ شي دي کی کار نه رکی. خجی راځو جی په واتس اپ باندې راځو په واتس اپ باندې جی ډیر په مینه باندې لکه دا دویم دریم زل دی او ګله هم وشوا زمون ګرور عامر چې کم دي هغه ماته وې چې خوشی د زما تصویران